کچیر تاسو هم غواړی چې خپل د زاړه موبایل کیمرا خاص د ایفون پر رقم جوړ کړئ نو بالکل دا ویډیو ستاسو لپاره ده چې تاسو په موبایل کې به بالکل دا اپشن تاسو انسټال کړئ یعنی دا ایفون 13 دا درې کیمرې چې کوم تاسو وینئ ستاسو د موبایل کیمرا به بالکل دا رقم کار کوي یعنی په دغو نه صفایي په دغو نه ښایسته ډیزاین سره په دې کې ډېر ښه اپشنان شته یعنی ستاسو کوم د موبایل دا زوړ موبایل ستاسو سره درسره یې د دې نه کومه کیمرا چې ده د دې صفایي او د دې کوالټي به بالکل د ایفون 13 پر رقم وي ویډیو لازمي در پای پر را سره وګورئ له ملګرو سره یې شیر کړئ او د دې اپلیکیشن یعنی دا یو اپلیکیشن دی د دې لینک به زما د ویډیو په اول کمنټ کې تاسو ته ملاوي شي او پر سر به هم وي لازمي کلیک کړئ لاندې ولاړ شئ ډاونلوډ یې کړئ نوره طریقه د موبایل په سکرین کې درښایم دوستانو ویډیو لازمي در ملګرو در سره شیر کړئ در سره لایک یې کړئ که کوم اپشن نه لرئ موږ دې په کمنټ کې ولیکئ راځئ چې اوس دا طریقه دا اپشن وګورو دوستانو اپلیکیشن چې خلاص کی په داسې شکل داسې انټرفیس کې به تاسو ته خلاص شي د ټول در مخه به تاسو ته وسې ورې کیمرا اپلیکیشن دی هر کس هر ملګری کولای شي نو د ټول در مخه به دوستانو تاسو ګوري ها دا دی مثال زوس د تصویر به تاسو اخی تصویر تاسو په هر رقم ډیزاین کې اخستلای شي که ویډیو کوي ویډیو تاسو کولای شي ویني د دې ځای سره کیمرا د دې ځای سره ویډیو په دې کې به ډیر ښه ښه فلټر ست دلته وګوره د لوړ یعنی کیمرا د کیمرا چې تراولې دلته ډیر ښه ښه فلټر ست یعنی هر رقم فلټر ته کې ډیزاین کولای شي دلته وګوره هر رقم شایسته ډیزاین کې ته فلټر ور کولای سره وستلی بیا چې کله ته تصویر واخی ګوره تصویر چې دی واخستی دا تصویر چې بیا ته خلاص کی نو بیا چې دا تصویر ته خلاص کی تصویر به په داسې شکل داسې انټرفیس کې خلاص شي دلته اوس ګوره ته هر رقم فلټر بیا دې ته باد کې بیا هم ور کولای سي دا چې کله ته خلاص کی اوس دا تصویر دې ته خلاص کی دا وګوره دې ته ته نور فلټران ور کولای سي قسم قسمه ستا زړه وغواړي هغه رقم فلټر ته دې ته بیا ورکولی شي نو ګوره دلته روټیټ کولی شي دلته کروپ کولی شي ایډجسټ یې ورسمولی شي د ایډجسټ وینې برایټ ټون بلو ورېکړه د دې ځای سې درسره سي وکړه وینې سي وبه ستا په کې درکړي دوستانو دا وه د نن ورځې ویډیو در بلې ویډیو ما لره راکړه اجازه ته خدای په امان.